كار ده نسم قال هذا بيخي زوب لما درين كار خمانة بيخينا كي كم كم زبان لقيت ده ليته ودا زبان لقيت ودا زه دا جا دا دا زخم ندي ودا زم ده دا كوناتي دي دا خاها خبري ده خلاص بان شرط لا لاس بان لقيت ده لما دا قطع فل دا جا فل دا جا ندي قردي دي كوناتي بيخي كار نكيد التسيق ده سيخوسم يو بوجي شاة جبو غاكا بانكي نمدو قدم اتلار سم دريم قدم سارولي اغم السلام عليكم ورحمة الله. ما سارا دازوان تاسو وینه دی واجب قصه دا نوم نوم دسه پوهان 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 ملک پوهان پوهان مال کله لخر پوهان مل کیگه والا دا ما ته معلوم نه دا سبق دی ویله سبق می وای سوزه لګیدله ډیر لګیدله بی خي جواب جواب مر زوبل زوبل م بی زوبل زوبل كم زي لګیدله دا زنګانو لګیدله ما لاس باندې د غوت خپل دداج او دداج یې نه پلج دی پچې شي کی چرته کار نه سم کولا لنګار له سالی منګو کلی کی اوان باندې لګیدل ما کور کې لګیدل هم د سې کور کې اوانو لګیدې مل مستیا من کلی یو بل خور مې مزه غم سر دو بل سو مکمل سره ډو کې ښکارې ده ښه نور وضعیت ګډوډ ته هم د سې ماجر دې خو زل ته ماجر دن کور ده دم کور ده دن نه کور ته زو زو زه مهرباني ښه دا دې کوټه ده دا کوټه ده انجینر ترازه یالله خیر ښه وزل تماجر است دل تماجر انجینر تا کارم شروع کړل کارم پرون من خټو کول کور کې کورواله من سره کومه کا دغه تشناب دغه دیوالم لګ زری خټو نه جیک دغه ها دا دغه تشناب دی دی خو خا تک کورم خپل ده کورم خپل ده او بیا ماشاءالله خو بیا خورم تکړه کورم خپل ده لکه زما کو کله وطن در نه پات هر سپات سلمنګ نه خپل خپلوان کور وطن پټی هر سپات اوس خو جنگ نشته ټول اوار نه ان شاء الله وسمن دا کار روزگار سکه کار زنه سم کوله ز بیخی زوب له مدرین کار خو مانه بیخی نه کی چې سپک کار کوي سی سپک کار څه شي کوي سی فرض مثال یو دکان یو بل کار سړی ورته کین خلاص څو نفر فامیل کې هسته اته نه پرې اته نه فر ته کور کې مشره ها ها دکان دې کوڅه کې چې غرفه مرفه شي کې خو دل سی کوي کیږي ان شاء الله ها کم کم زبان لګیدلې ته دا زبان لګیدلې دا زخم ندی ودا زم ده دا کوناتی دی دا خاغه خبره ده خلاص باندې چرت لګی خلاص باندې لګی دل ما دا ګوتا پل ددا جا پل ددا جوی ندی واده خو واده خو ادم نه دا کړه انجینر صاحب دا ګردی دی کوناتی بیخی کار نه کیدل تصیغ ده سیخوسم یو بوجی شا چ پو ګکه باندې کینم دو قدم چلار سم دریم قدم سره ولېګم زلا به آسان کی دوستانو پویږی منگ یو ما مخ کې تاسو ته کېدی شي ویډیو تاسو کتلی قمر کور په کور دا زمنګ دی نوی پروګرام دی ان شاء الله موږ به کور په کور ګرځو اوس دا عجز موږ به چیرته پیدا کړو دغه ستیرېدلو خو خپله خو موږ سره مخامخ شو نو ماشاءالله تکړه ښکاري که موږ دوکان سیستم سیټ اپ ورته وکړو نو باوري یم چې سړی به آینده کې وکولی شي الله دې رحم وکړي داسې کور نشته دی چې هغه کې یو غم ورته نه یې رسېدلی یو درد ورته نه یې رسېدلی باقي د الله تعالی دغسې حالات زموږ په دې وطن نه راوړي نو دا ځوان چې پوهیږي دروند کار کوی نیسي آینده د پسې د د فامیل دی نو موږ اوس لپاره یو څه ورته راوړي دي هغه به دی خپله بهر ته وګوري نو که چېرته غواړي آینده کې دی مصروفه شي تر څو پورې فامیل دی په فامیل بوج نه شي او فامیل یې چاته محتاجه نه شي نو د یو وړوکي دوکان غمه به ورته په شریکه خورو $800 باندې من یو دکان جوړولې سواغه معدل افغاني چار څومره کېږي که غواړي مرسته ورسره وکړي دا ځوان نه امید نه شي د ژوند نه امید نه شي د چا د اوګو بار نه شي لاندې واتس اپ نمبر او آنلاین مرستو لپاره لینکونه سره راځي د تب ان شاء الله یو دکان هغه مخرو صحیح ده تر هغه ته مو یو څه راوړي دي ښه راځه ورور دغه دې وړه او چای بوره چله یو میاش پوری د کار کیسه ده شان خو انجینر صاحب ما په عمر کې نه راوړي تا ته د الله خیر او برکت ورکړي چې ته د مال زړه خبر کړی انجینر صاحب الله دې آباد منګ لاړو دې اجازه السلام علیکم خدای پامان خدای پامان آباد سیدا دی وخلک